السلام عليكم. من مدرسة تيرا او نن جمعه ورځ دا من راغلی کمال آباد ته، او شړشم هم شنه دي او غنم هم شنه دي، او مونږ کمال آباد کورونو ته نږدې، او نن د نن اسمان شین دی، او مونږ د هغه نه خوندونه اخلي لنور نه، او شړشم دي وګورئ، او کمال آباد کورونه دي. نن زمونږ دغه نه خوندونه اخلي، مونږ به انشاءالله تعالی سره مونږ به بلې جمعې لبیم. عزیزی کو اللہ پامان.